دا وخت په کابل کې زه روان یم د شهر نو په علاقه کې او ژوند بالکل عادي دی خلک خوشحاله دي مطمئن دي په انتظار دي چې کله په قطر کې د طالبانو د امریکا ترمنځ د سولې معاهده هغې باندې هغه دستخط کیږي امضا کیږي امضا پې کیږي او چې بیا بین الافغاني خبرې شروع شي پخوا به چې کابل ته مونږ لاړو لږغونتې داسې یره به وه اندېښنې به وې خلک به دفترو ته تلم پریشان به اوس بالکل نارمل حالت دی کابل کې هسې نسبتاً به آرامي وه لیکن بیا به هم یو خوف و نو د خوشحالۍ خبره ده او خلکو سره چې مونږ خبرې کوو هغوی په دې انتظار دي چې کله به دا د سولې دا معاهده په دې باندې به دستخط وشي او انشاءالله په افغانستان کې به جګړې د 19 کلن او بیا د 30 کالو هغه جګړې به هغې ته به د پای ټکي کېښودل شي او هغه به ختم شي.